بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ پریس کانفرنس آل پاکستان یونیورسٹیز کے بی پی ایس ٹیچرز کو درپیش مسائل کے حوالے سے ہے۔ میں ڈاکٹر سمیع الرحمان، پریزیڈنٹ آل پاکستان یونیورسٹیز بی پی ایس ٹیچر ایسوسی ایشن آپ سے مخاطب ہوں۔ بی پی ایس ٹیچر ایسوسی ایشن ایپوپٹا یہ پاکستان کی تمام یونیورسٹیز کی ایک ریپریزنٹیٹیو ایسوسی ایشن ہے، جس میں 100 سے زیادہ یونیورسٹیز کی نمائندگی ہے۔ اساتذہ کو درپیش مسائل کے حوالے سے جو بیک گراؤنڈ ہے اس کو میں تھوڑا سا کلیئر کروں۔ 2002 میں ہائر ایجوکیشن کمیشن بنا، اور ہائر ایجوکیشن کمیشن کا جو فنکشن ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے تمام یونیورسٹیز کی ایڈمنسٹریشن، گورننس اور ان کے کوالٹی سٹینڈرڈ کو مینٹین رکھنے کے حوالے سے گائیڈ لائنز دینا، یہ ان کے فنکشنز میں سے ہے۔ ایک فنکشن جو ایچ ای سی کا ہے وہ ایچ ای سی کے آرڈیننس سیکشن 10Q کے تحت یہ ہے کہ وہ یونیورسٹی ٹیچرز کی جو سروس اسٹرکچر ہے ان کی اپوائنٹمنٹ اور پروموشن کے حوالے سے یہ ایچ ای سی کا کام ہے کہ ان کے لیے پالیسی گائیڈ لائنز وہ دے۔ ایچ ای سی کے 2002 کے بننے کے بعد تو ٹیچرز کی اپوائنٹمنٹ کے لیے تو گائیڈ لائن دی گئی، لیکن ان کے پروموشن کے حوالے سے کوئی کام نہیں کیا گیا۔ 2007-8 میں ایچ ای سی نے ایک پیرالل سسٹم انٹروڈیوس کیا، اور اس پیرالل سسٹم میں یہ تھا کہ کانٹریکچول ٹائپ سروسز کا ایک سٹرکچر انہوں نے انٹروڈیوس کیا، جس میں انہوں نے ایک پراپر اپوائنٹمنٹ اینڈ پروموشن پالیسی دی، لیکن کچھ ٹیکنیکل ریزنز کی وجہ سے جس کے ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہوں گا، اگر بعد میں کوئی کویسچنز وغیرہ ہوئے تو وہ تو اس پہ ہم بات کر سکتے ہیں، لیکن میجارٹی جو فیکلٹی تھی وہ اس سروس کی طرف نہیں گئی، اور تقریباً اب 90% لوگ جو ہے تو وہ جو بیسک پے اسکیل سٹرکچر ہے اس کے اوپر ہے۔ اب ان بیسک پے اسکیل ٹیچرز کے لیے ایچ ای سی نے کوئی پروموشن گائیڈ لائنز نہیں دی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک یونیورسٹی کا ٹیچر جب اپوائنٹ ہوتا ہے تو ریٹائرمنٹ تک اس کے اگلے اسکیل میں جانے کی کوئی چانس نہیں ہے۔ اگر وہ اگلے اسکیل میں جانا چاہتا ہے تو اس کا پروسیجر یہ ہوگا کہ یہ پوسٹ ایڈورٹائز ہوگا، پھر اس کے اوپر پورے پاکستان سے کمپٹیشن ہوگی، اور پھر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ وی سی وائس چانسلر ان کو اپوائنٹ کرنا چاہتا ہے یا نہیں۔ تو کافی ساری چیزیں ایسی ہے کہ ان کی وجہ سے جو بی پی ایس فیکلٹی ہے ان کے لیے تو آگے جانے کے راستے بند ہیں، لیکن جو پیرالل ٹریک ہے ٹی ٹی ایس تو اس میں بہت آسانی کے ساتھ لوگ جو ہے نیکسٹ گریڈ میں چلے جاتے ہیں۔ اب اس کا جو نیٹ ریزلٹ آتا ہے وہ یہ ہے کہ جونیئر لوگ جو ٹی ٹی ایس سٹرکچر میں ہے تو وہ سینئر پوزیشن پہ چلے جاتے ہیں، اور سینئر کمپیٹنٹ ایکسپیرینسڈ لوگ جو بی پی ایس کیڈر میں ہے وہ ایک اسکیل میں وہ سٹک ہو جاتے ہیں۔ یہ ایشو ہماری ایسوسی ایشن نے، آل پاکستان یونیورسٹی بی پی ایس ٹیچرز ایسوسی ایشن ایپوپٹا نے 2 سال پہلے چیئرمین ایچ ای سی کے سامنے ریز کیا، اور چیئرمین ایچ ای سی نے ایڈمٹ کیا کہ ہاں یہ جینون ایشو ہے اور اس کے لیے ہمیں کوئی سلوشن نکالنا ہے۔ پھر چیئرمین ایچ ای سی نے ہماری ایسوسی ایشن کو ریکویسٹ کی کہ ہم کوئی پروپوزل دیں۔ ہم نے پروپوزل تیار کیا، پورے پاکستان سے ان پہ فیڈ بیک لیا، اور ایک فائنل پروپوزل جو ہے وہ ایچ ای سی کو جمع کیا، اور اس کو پرسو کرتے ہوئے پچھلے 2 سالوں میں تقریباً ایچ ای سی کے اندر ہماری 33 میٹنگز ہو چکی ہے، اور ہر میٹنگ میں ہمیں یہ یقین دلایا گیا کہ ہاں یہ پرابلم ہے اور اس کو ہم سالو کریں گے۔ پچھلے 2 سالوں میں 2 ریٹن کمٹمنٹس بھی آ گئی۔ ایک کمٹمنٹ تھا 14 اکتوبر 2021 کو، جس میں ایچ ای سی نے یہ کمٹ کیا کہ اس پرابلم کو ہم دسمبر 2021 تک سالو کریں گے۔ اس وقت تک تو پرابلم سالو نہیں ہوا، پھر ہماری 8-10 مزید میٹنگز ہوئی، اور 10 مارچ کو ایچ ای سی نے ہمارے ساتھ ایک ریٹن معاہدہ کیا، اور اس میں انہوں نے یہ ایڈمٹ کیا کہ یہ مسئلہ 15 مئی 2022 تک سالو ہو جائے گا۔
مئی 22 بھی گزر گیا، پھر بھی مسئلہ حل نہیں ہوا۔ اب کنسیکوینٹلی ہم نے ایچ ای سی کے سامنے آج ہم نے احتجاج 12 اکتوبر کو تمام پاکستان کے تمام یونیورسٹیز کے فیکلٹی کی احتجاج ہم نے رکھی تھی ایچ ای سی کے سامنے، لیکن چونکہ ایچ ای سی میں ابھی سیکشن 144 امپوز ہے اور اس کی وجہ سے ادھر گیدرنگ پہ پابندی ہے، تو ہماری ایسوسیشن نے ملک کے مختلف پریس کلبز کے سامنے احتجاجی مظاہروں کا اعلان کیا، اور آج پورے ملک میں کراچی، لاہور، اسلام آباد، مردان، پشاور، گلگت، مختلف پریس کلبز، تقریباً 15 پریس کلبز کے سامنے مظاہرے ہوئے۔ اسی کنٹینیویشن میں ہمارا یہ مظاہرہ چکدرہ پریس کلب کے سامنے ہم نے ارینج کیا۔ اس میں ہم ہائر ایجوکیشن کمیشن، پرائم منسٹر آف پاکستان اور منسٹر آف ایجوکیشن سے مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ بہت جینون مطالبہ ہے، اس کی وجہ سے پاکستان کے 40,000 جو اساتذہ ہے ان کے اندر فرسٹریشن ہے، ڈپرائیویشن ہے، ان کی کوئی پراپر سروس اسٹرکچر نہیں ہے۔ یہ ایک بہت بڑا فلا ہے جس کا ایچ ای سی کے آرڈیننس کے اندر پروویژن تو ہے، لیکن ایچ ای سی اس کو امپلیمنٹ نہیں کر رہا ہے، اور امپلیمنٹیشن میں وہ ڈیلنگ ٹیکٹک سے کام لے رہا ہے۔ تو ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ جلد از جلد اس مسئلے کو حل کیا جائے، تاکہ 40,000 جو یونیورسٹی کے اساتذہ ہیں، اور یہ سارے ہائیلی کوالیفائڈ لوگ ہیں، یہ پی ایچ ڈیز ہے، پوسٹ ڈاک ڈگریز ان کے ساتھ ہے، اور اپنے سروسز 10 15 سال سے یہ سیم کیڈر میں کام کر رہے ہیں۔ تو یہ پاکستان کا واحد ایسا ادارہ ہے یونیورسٹیز جس میں پروموشن کا کوئی وہ نہیں ہے، اسٹرکچر نہیں ہے۔ تو ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ اس مسئلے کو جلد از جلد حل کیا جائے، ادروائز جو ایچ ای سی کے سامنے ہم نے پروٹیسٹ کا اعلان کیا ہے، اور اس کو ابھی ہم نے وقتی طور پر ڈیلے کیا ہوا ہے، لیکن ہم ڈی سی اسلام آباد کے ساتھ میٹنگ کر رہے ہیں، اور ان سے ایک اسپیشل پرمیشن لے کے پھر اگر یہ مسئلہ ایچ ای سی حل نہیں کرتا تو ہم پھر ہائر ایجوکیشن کے سامنے دھرنا دیں گے، اور وہ دھرنا اس وقت تک ہوگا جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ تو اگین ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ اساتذہ کے، اور بلکہ اساتذہ کیا، طلبہ اور قوم کے معمار جو ہے، تو ان کے اس قیمتی وقت کو ان ایکٹیویٹی میں صرف کرنے کے بجائے ان کو ذہنی یکسوئی دی جائے، تاکہ وہ کلاس میں اور اپنے ریسرچ لیب میں یکسوئی کے ساتھ کام کر سکے۔ شکریہ۔ صدر صاحب خپله خبره وکړه، دوه څیزونه راته لږ ورته کلیر کړي چې یو خو تاسو کومه خبره وکړه چې فرض کړئ زموږ مطالبه ومنلی شوه، خو ټیک ده، خو ونه منلی شوه، بیا به زموږ په اسلام آباد کې درد نه جی د دې در نه په دوران کې به چونکې دا آل پاکستان ایشو ده، د دې در نه په دوران کې به د څونه چې یونیورسټیانې دي د دې پوزیشن مسئله یونیورسټیان ځکه چې پروفیسرز ټول هلته لاړ شي، فیکلټي هلته لاړ شي در نه له، نو یونیورسټیانې به بند وي، هلته به ټیچینګ کېږي، کلاسونه به اخیستی کېږي او که نه به اخیستی کېږي۔ دویم څیز راته یو بل هغه کې چېرې تاسو پروموشن ستاسو مین خبره په دې مطالبه کې، نو چې دا کوم پروموشن په کومه طریقه اوس کېږي، نو آیا دا طریقه مطلب دا سټاپ شوې ده، لکه څنګه چې یو تاسو د ټي ټي ایس ټینور ټریک پالیسي و، په هغې ته یې په یو څیز روان و، او یوه طرف متبادل متوازي یو بل څیز هم روان و، نو اوس دا د کنفیوژن راته ختم کړي چې یاره تاسو کم یو څیز غواړئ او کم څیز، آیا دا بل څیز چې دا اوس کوم پروموشنز کېږي په یونیورسټو کې، نو دا په کومه طریقې سره ٹھیک ده؟ دوه کوېسچن زما په خیال که زه یې سمرایز کړم نو دوه کوېسچن ستاسو جوړېږي. یو دا ده چې په درنه په ټایم کې به د یونیورسټو څه پوزیشن وي، او دویم دا ده چې اوس د پروموشن اوس څه طریقې کار دی او هغې باندې. نو اولنی کوېسچن چې دی چې کلاسونو به څه پوزیشن وي، زموږ د ایسوسییشن موږ تیر شوي 2 کالو کې چې څومره اکټیویټیز وکړې هغې کې زموږ کوشش دا دی چې زموږ اکیډمیک اکټیویټي سفر نشي، که زموږ رایټس ډیلی کېږي خو چې زموږ کوم ډیوټیز دي چې هغه سفر نشي. دا به تاسو زما په خیال چې چونکې ملکن یونیورسټۍ زموږ هغه زیات فیکلټي ملکن یونیورسټۍ سره دی تعلق دی، نو
زمونږ د میوټا خو ډېر زړی هسټري د چې هغې کې چېرته هم داسې نه ده شوي چې موږ ملکن یونیورسټي کې چېرته کلاس مس شوی دی. دا خو ډېره زړه او چونکې د آل پاکستان یونیورسټي بي پی ایس ټیچر اسوسییشن چې دی نو دا هم د ملاکن یونیورسټي ټیچر اسوسییشن یو ایکسټینشن دی. زمونږ د فیکلټي کوشش دی چې هر څه حالات کوي خو چې موږ کلاس مس نشي او نه د میوټا په فورم باندې نه د آل پاکستان یونیورسټي بي پی ایس ټیچر اسوسییشن د طرفه موږ تر دې ټیمه پورې چېرته داسې کال نه دی ورکړی. کوشش زموږ دا دی چې کلاس مس نشي او دا زموږ کوشش دا دی چې د مسئلې حل کېدو پورې کلاس مس نشي. بنیادي زموږ چې کوم هغه مقصد دی هغه دا دی چې کلاس مس نشي. خو اوس که هایر ایجوکیشن کمیشن سره موږ په تیر شوي 2 کاله کې 33 میټینګز او هغه هم خواهش هم دغه دی چې که دا مسله په ټیبل ټاکس باندې حل کېږي نو چې موږ ایجوټیشن او دې طرف ته لاړ شو چې د سټوډنټانو قیمتي وخت ضایع شي. نو دا 33 میټینګ په 2 کاله کې دا تقریبا لکه د په هر میاشت کې د یو میټینګ نه سیوا راځي. نو اسوسییشنز عام طور دا طریقې کار نه وي، هغه ډایرکټ مسله وړاندې کوي او که حل کېږي ټیک ده او که نه حل کېږي نو بس بایکاټ او کلاسز او نو کوشش خو زمونږ دا دی چې زمونږ ډیوټي په پریارټي ده او رایټس زمونږ په سیکنډ پریارټي دي. خو کو دا حالت چې 33 میټینګز وشو او بار بار د هایر ایجوکیشن سټینډینګ کمیټي سینټ نیشنل اسمبلی هغې ته موږ دا مسله ورسوله. سپیکر نیشنل اسمبلی سره موږ میلاو شو. مسله بالکل جینون ده. په ایکټ کې هایر ایجوکیشن کمیشن چې کوم آرډیننس دی په هغې کې پروویژن شته او پروویژن سیکشن 10 کې دا دی چې یاره د اپوینټمنټ اینڈ پروموشن کرایټیریا به ایچ سی ورکوي. اوس که لیګل پروویژن شته ټیبل ټاکس موږ وکړو څومره پورې زموږ نه کېدی شوه او موږ کوشش وکړو د هغې باوجود مثلا نه حل کېږي نو بیا به انتهایی مجبورن او ناگزیر حالات کې به زما په خیال چې سیچویشن هغې طرف ته ځي چې یونیورسټیانې به بندېږي چې هغه به زموږ بالکل خواهش نه وي موږ به نه غواړو خو بندېږي به. دا خو زما خیال اولنی کوېسچن شو. دویم کوېسچن دا دی چې یاره اوس څه پوزیشن دی په یونیورسټو کې. اوس په یونیورسټو کې 2 سیسټم روان دي. داسې وه چې د 2007-8 پورې خو په ملک کې به داسې وه چې دغه لیګل پروویژن و خو دا پالیسي نه وه خو پرابلم نه راتلو. هغې کې به داسې وه چې یو کس دی هغه به اخبار کې به ایډورټایزمنټ وشو د ټول ملک نه به ورته کاغذونه لاړو او بیا به د هغې په بیس باندې اپوینټمنټس وشو. یو لحاظ سره دا طریقې کار خو انټرسټینګ هم و. پوینټ په دې کې دا و چې یاره موږ کمپیټنټ خلک واخلو. خو د هغې ریزلټ به دا شو چې لیټ سی اوس یو کس په 2000 کې اپوینټ شوی دی ایز لیکچرر او په 2010 کې د اسسټنټ پروفیسرشپ دپاره پوسټ راوتی دی او دا په اخبار کې ورکړی شو. دا کس 10 کاله د په یونیورسټۍ کې سروس وکړو. 10 کاله پورې د ده چې کوم مین کار دی ټیچینګ دا دی کوي په ده باندې ابجکشن نه دی راغلی او ټیچرز سټوډنټس هم مطمئن دي. په 2010 کې ایډورټایزمنټ راغی ده ورته مې اپلای وکړه بل کس ورته مې اپلای وکړه او سلیکشن بورډ وایي چې نه دا دلته کې چې کوم کس دی دا ډېر ښه نه دی او موږ دا بل کس اخلو. نو اوس د دې نتیجه به صحیح د دې نتیجه به دا چې لکه دا بل کس ته اخلې او دا یو ټیک نه دی نو په کار خو ده چې دی بیا د یونیورسټۍ نه ته لرې کړې که نه چې د ده په مقابله کې دا بل ښه دی نو په کار ده چې دی ته وباسې. اوس که دی وباسې نو د دې به بیا دا مطلب وي چې دا کس تا په اول پیر هغه څه نو تا ټیک اپوینټمنټ نه و کړی مطلب هغه ټایم کې دې څه ګډوډ کړی و او یا دا ده چې دا کس د 10 سال نه دی سروس کوي او په ده باندې څه ابجکشن نه راځي نو ستا په دې دویم دغه کې خو څه مسله نه ده چې 10 سال د سروس وکړو. نو اوس په یونیورسټو کې داسې چل وشي چې دا کم کس چې وایي چې دا ټیک نه دی نو دی هم په یونیورسټۍ کې لګیایي کار کوي او بل کس پې هم راشي نو تا په یونیورسټۍ باندې فاینانشل لوډ دې سیوا نه کو چې دا دویم راولې نو دا شته بیا لرې که که نه او که دا شته ته نه لرې کې چې دی ټیک نه دی نو آیا دا خراب کس به د 30-40 سال پورې تشې ساتې نو دا خو ته بیا پرابلم جوړی. نو دا خو د دې زور دا یو پالیسي وه چې د دغې کې دغه پرابلم و خو دې کې به داسې کېده چې خلک به مطلب په سیم کیډر کې هم که ریټایر شو خو داسې به نه وه چې د ده نه به چېرته جونیر کس مخې ته تلو. لکه په هغه ټایم کې په صوبه کې زمونږ 2 یونیورسټیانې وې پیښور او ګومل یونیورسټي
نو پاغي کې به دا پوزیشن نه را اوس زه تاسو ته دا بل سیستم وایم چې ورسره پیرالل سیستم راغی نو مسله اکچوال دا غې نه شروع شو. داسې و چې په 2007 کې ورسره یو پیرالل سیستم راغی. هغې کې دوی وویل چې یاره دا پرمننټ سروس به نه وي، سروس به داسې وي چې لکه د ریټایرمنټ پورې به تا ته موږ ډېره تنخوا درکوو او ستا پنشن منشن به نه وي او په دې کې به ستا پروموشن پراپر کېږي. او د زړو کسانو ته وي چې که تاسو د نوي سیستم ته راوړئ نو هم تاسو دې ته راتلی شئ. دا هم یو ډېر مزیدار اپیرنټلی ډېر مزیدار سلوشن ښکارېدو. خو دې کې اوس پرابلم دا دی چې یو کس لیټ سه 15 سال سروس کړی دی او دته وایي چې که ته د نوي سیستم ته راوړې نو راوړېدی شي، خو ستا د 15 سال دا زوړ سروس چې دی دا تا چې کوم د ابن اکاونټ کېږي. نو اوس د دغې خلکو دپاره خو پرابلم دا شو چې لکه زما د 15-20 سال هغه سروس لاړ نو دا خو ما د پنشن دپاره کړی و. نو موږ دوی ته دا وایو چې که تاسو هغه د زوړ سروس د پنشن دپاره د هغې څه حل راوباسئ نو موږ د بل سیستم ته راشو. خو که داسې وي چې ته وایې چې د بل سیستم ته راشو دا زوړ سروس ته قرباني کا نو دغه خو پرابلم دی ځکه چې 10-15 سال 20 سال ما سروس ورکړی دی نو زه په هغې ته څنګه ځم. بیا پکې بل دا خو یو پوینټ شو. بل پوینټ دا دی چې د نوي سیستم چې ته اوړې نو تا سره به پی ایچ ډي ډیګري. اوس په پاکستان کې په یونیورسټیو کې داسې پوزیشن دی چې د 30% ټیچر سره خو پی ایچ ډي ډیګري شته خو د 70% سره نشته. نو موږ دوی ته وایو چې او دا 70% چې دي تقریبا 25,000 ټیچرز دي چې د هغو سره یا د ایم ایس سی یا د ایم پیل ډیګري دي یونیورسټیو ته هغه راغلي دي او د دې بل سیستم ته د غوښتو دپاره د پی ایچ ډي ډیګري پکار ده. نو دوی ته موږ وایو چې یا خو داسې وکئ چې دا د پی ایچ ډي نه بغیر دوی په دغې سیستم کې فټ کوي او که دغه نه کېږي نو دې کسانو له تاسو مقور کړي چې دوی پی ایچ ډي وکړي. اوس د پی ایچ ډي ورکولو طریقه خو به دی چې دوی به چوټي اخلي، دوی به چېرته ایډمیشنز کوي چې دوی پی ایچ ډي پرسو کړي نو تاسو وله د پی ایچ ډي کولو مقام نه ورکوئ. لکه داسې ده چې ما سره دا په ریکارډ دي چې کس په ایډمیشن کړی دی په ډیولپ ملکونو کې، په چاینا کې، جاپان کې او کوریا کې ډېر شی ایویډنسز ما سره داسې دي چې د یونیورسټۍ ته وایي چې په دې ملک کې دا ما ته ایډمیشن میلاو شوی دی، ما له ان او سی راکوي چې زه لاړ شم، یعنې سکالرشپ به ما ته د بل ځای نه راځي، ما ته صرف ان او سی راکوي، چوټي راکوي چې زما دا پوسټ به دلته کېږي او زه به واپس راشم بیا به زه یونیورسټۍ جاین کوم. زمونږ که چېرته دلته کې په ملکن یونیورسټۍ ډېر شی کسان دي چې پی ایچ ډي ایډمیشن هغو ته میلاو شوی دی، هغو صرف ان او سی غواړي، اجازت غواړي او زمونږ د یونیورسټۍ نه ورته اجازت نه میلاویږي. نو اوس پرابلم دا دی چې نه خو د پی ایچ ډي موقع ته ورکې، نه په دې بل سیستم کې بغیر پی ایچ ډي نه ته ایډجسټ کې، نه په دې شته سیستم کې پروموټ کې. نو پرابلم دغه دی. ٹھیک شو.